او دا کار پټو زول کیږي د ټټو جنگ پکار دے خوابا پنجابیانو چې بچیو د کولو په نوم د پښتنو به وختیو د کولو بسم الله الرحمن الرحيم محترم مشران السلام عليكم زما د دې نظم عنوان دی امن تر څو چې موږ د خپل وطن خپل کور ګړلې نه دی تر څو چې موږ د خپل وطن خپل کور ګړلې نه دی دا خوره مصادر د خپل خور ګړلې نه دی او دلر او بر پختون مو سکرور ګړلې نه دی دلر او بر پختون مو سکرور ګړلې نه دی او د بل پیغور مو سو د ځان پیغور ګړلې نه دی د بل پیغور مو سو د ځان پیغور ګړلې نه دی غبار چې مترسو پروت وي د حسد پنیتونو غبار چې مترسو پروت وي د حسد پنیتونو تعبیر به مو غلط خیجی د امن د خوبونو تعبیر به مو غلط خیجی د امن د خوبونو